پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أول خود الله رب العالمين شكر أداكم إن شاء الله رب العالمين من مسلمان في ذاكريو أو داغي شكر بهر چابني لازم دي او بیا خاص کر په دې وخت کې د دې چینل د موظفینو او د دې قائمینو خادمینو شکر ادا کوم چې د علماو ته د سموقه ورکي او هغه د خپل دین نه نور عوام د خبرولو لپاره داسې پروګرامونه برابرې. الله تعالی دوی له نور مزید توفیق ورکي او موږ له الله تعالی د عمل کولو ټول ته توفیق راکړي. پدې اوسنۍ کومه حلقه او کوم پروګرام چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم د امت د قدواتو او دا غوی د دین د مشرانو او دا غوی د نمونو د بیان پروګرام دی. علما کرام او مشایخ او دکاترو پدې کې مختلف بیانونه وکړه، مختلف واقعات بیان کړه. خو زنن تاسو ته دا یوې زنانه قربانی او دغه تربیت او دغه اخلاق او دغه اسلام دغه په باره کې تاسو ته مختصر ویل غواړم. الله تعالی دې مالا توفیق راکړي. دا یوه زنانه ده چې انصاریه ده او د خزرج د قبیلې سره تعلق لري. کله چې مدینې منورې ته اسلام راغی، هغې اولنو مسلمانانو کې وه او دغه نوم د ام سلیم په دې باندې مشهوره ده، او رمیصا یا غمیصا یا ملایکا د دې په نومونو کې علماو اختلاف دا بیان کړی دی چې دا د دې نوم و. دا د مالک ابن نظر بیبي وه او د هغه ښځه وه د اسلام نه مخکې. کله چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مدینه طیبې ته تشریف راوړو او د مسلمانانو وا او د دزوی په غی کې انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه هغه به دته په ماشوموالی کې په وړوکوالی کې دا ویل چې یا غلام قل لا اله الا الله محمد رسول الله، او دا کلمه به ته په دې زنګو کې په ماشوموالی کې خوده د تربیت به ورکاو. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. یورزی د داخپل خاون دا ولیده چې دا وته کلمه خی هغه ته ته خو سوابه شوی، هغه یې زه سوابه شوی نیم، ما د دې سړی د دین قبول کړی دی او دا د قبولولو دین دی، تم مسلمان شه. هغه ویل چې نه، موږ مهاجر کیږو دې ځنه زو او دلته زموږ نور جون نه کیږي. هغه یې زو سر نظم هغه یو روایت کې علما دا وایي چې دی له طلاق ورکړه، او بعض علما دا وایي چې نه، همداسې مرور شو او دی روان شو شام طرف ته. په لاره کې بې دښمنان راغله او هغه مړ کړو. دته چې خبر د مرګ راغی، نو دوی ویل چې اولنۍ خبره دا وکړه چې زه به خاوند نه کوم تر څو پورې چې انس رضی الله تعالی عنه د خلکو په جماعت کې کیناستلی نه او یا زما د سینې نه د دې د ضرورت پوره شوی نه، هغې پورې به زه بل خاوند نه کوم. او دا هم علماو ذکر کړي چې دې دا ویلي چې ما به انس رضی الله عنه ورکوي، ځکه زه به د ده په تو باندې دا به ما له انتخاب د خاوند کوي. یعنې دی به دومره غټیږي، دومره به کیږي چې د خپل طاقت بشي او د خپلې مشورې بشي، نو بیا دا ما ورکوي بلله. او سره د دې چې دغه وخت د غربت او د مسکنت او د فقیرۍ و چې خاوند مړ شي او یو ماشوم نو خامخا ضرورت لري، او یو ماشوم دی فقط، خو لیکن د ماشوم د تربیت دپاره دی د خپل وقت دنه قربان کو. او دا ونه ویل چې یاره زما ځواني ده او زه چې کوم د ضرورت لرم خاوند ته نه، هغه تربیت د هغه وکړو. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم مدینې طیبې ته راغی،
نو خلکو هغې له تحفې راوړي ساسه او شاسه دا چې کوم دا نو د کور کې نور څه نه و. د انس رضی الله تعالی عنه دغه وخت کې د نهه لسو کالو په عمر کې و او وویل چې دا یا رسول الله خادمک دا انس دی ای د الله پیغمبر دا بستا خادمی خدمت بکی. او هغه چې کوم دی هغه په کور کې هغه سره و تر کور نه به وته هر څه ورولېږل ورولل به خو لیکن خدمت به د رسول الله صلی الله علیه وسلم کو. او دا خبره یې ورته وکړه چې ګوره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور راز چستانه ونه وځي هغې د راز خبرې چېرته ونه کړي دا یې تربیت ورله ورکړه. دا خبره یې ورکړه او ویل چې دې کې به ته تربیت واخلي. انس رضی الله تعالی عنه وایي چې د ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت لس کاله وکړو او په دې باندې هغه مشهور چې خادمو رسول الله صلی الله علیه وسلم. ټولو صحابو د نبی صلی الله علیه وسلم خدمت کړی دی خو دا پکې مشهور دی په دې وجه د ډېر خدمت کړی. او دی چې کله بیا دې پسې ډېر خلک راتله ام سلیم رضی الله تعالی عنها پسې چا ویل چې زما سره واده وکړه چا ویل چې زما سره واده وکړه. دې کې ابو طلحه رضی الله تعالی عنه دغه وخت کې لا مسلمان شوی نه دی راغی او وی ویل چې زما زړه غواړي چې تا سره واده وکړم. هغه ورته وایي ابو طلحه وایي چې سوی وایي چې ته د چا عبادت کوې. هغه ورته وایي زه د بت وایي. نو ته دومره فکر نه کوې دومره سوچ نه کوې چې دا یو لرګی دی د ځمکې نشین شو یا یو کمر ده چې په غره کې په یوځي کې پرته ده او د پلاني حبشي یا غلامانو هغه وتوګله او هغه بیا د هغې نه یو صورت او سترګې جوړلې غوږونې ولا جوړه پوزه ولا جوړه کړه خولې او شونډې ولا جوړه کړې او داسې ستا په مخ کې ودره وته لګې اوس هغه عبادت کې دا ستا سوچ څنګه راخلي دا ستا دماغ قبلی که دا زه ورته واچوم ته ورته ګورې دا به سوځي او دا خپل ځان د اور نه شي خلاصولی. او ورته وایي ابو طلحه ستا په شان ته خلک نه واپس کیږي زما زړه غواړي زه تا سره واده وکړم خو زما شرط دا دی چې ته مشرک او زه مسلمان یم زه د مشرک سره واده نه کوم. که ته اسلام قبلې نو زه به تا سره واده وکړم او که نه قبلې نو بس زما ستا نه کیږي. هغه وایي دعني افکر ما پرېږده چې زه لږ سوچ وکړم. ورته وایي ابو طلحه که تا اسلام راوړو نو زه ګوره دنه هیڅ نه غواړم زما مهر به زما ستا اسلامي چې ته اسلام راوړې دا زما مهر شو اغلا مهر اغلا صداق فی العالم. د دې وخته پورې داسې نمونه څوک نشي پیش کولی چې داسې قرباني یو چا ورکړي د ټولو نه ګران مهر هغه څوک دی مهر د ام سلیم رضی الله تعالی عنها دی. هغه بله ورځ راغی او وی ویل چې زه اسلام راوړم. هغه چې اسلام راوړو او هغه په نکاح وتړله او د هغوی کور شو د هغوی زندګي شوه. نو دې له یو الک الله ورکړو یو زوی الله ورکړو او د هغه نوم کېښود عبدالله. او دا چې کوم دی غټ شو لږ غوندې د ابو طلحه رضی الله عنه د ده سره ډېر زیاته مینه وه او لوبې به ورسره کړ ډېر زیات ورته ګران و ډېر ورته محبوب. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو خدمت کې هغه ولېږه مسافرۍ ته مسافر شو خاوند دی ابو طلحه رضی الله تعالی عنه او دی په کور کې و بیمار پاتې شو ډېر سخت بیمار و. نو چې کله دی څو ورځې پس د مسافرۍ نه راغی نو دی په لار کې را روان دی ته خبر کیږي چې سړی را روان دی ام سلیم رضی الله عنها خبر کیږي چې ابو طلحه را روان دی او په دغه موقع کې د دې ماشوم ځل کدن دی دی مړ شو. دا ماشوم چې مړ شو د دې مرغۍ ساتلې وه او دا هغه سره بیا لوبې کولې. نبی صلی الله علیه وسلم به چې کله ولیده ورته وویل یا ابا عمر ما فعل النغیر. ابا عمره مرغۍ دې څه کړه نغیر؟ هغه بیا مړه شوه نو خفه و. نو نبی علیه السلام ورته چې ابو عمره هغه نغیر مرغۍ چې تا کومه ساتلې وه هغه څه کړه؟ نو هغه یا رسول الله مړه شوه بس خفه یم پسې. اقه صحابي دغه ابو طلحه رضی الله عنه دا زوی وفات شو. ماشومانو په کور کې چې څومره خپلوان څوک دوست دغه راغلي و بیمار فرسیله هغه ټول یو دم چغې او لکه د مړي حالت شروع شي نه خامخا اوازونه وځي. هغه وایي چپ یو کس به فریاد نه کوي او ابو طلحه ته به خبر زه ورکوم تاسو به ورته څه نه وایي او که څوک دې مړي باندې جړه او هغه کوي زما د کوره وځي. ټول یې غلي کړه او ماشوم یې راواخیست او کېښود. د پاسې پې کپړه واچوله. ابو طلحه رضی الله عنه کور ته راغی. چې کله کور ته راغی نو ورته وایي چې ماشوم څنګه دی؟ هغه ورته وایي اسکانو ماکان.
مخکې نه ډېر ښه په آرام شوی دی په قرار دی هغه دا سوچ کې راغله چې ګنې دا بیماری نه ښه شوی دی او بیماری اسانه شوې ده او اوده دی او دا رشته په آرام شوی دی هغه مقصد دا و چې دا مړ دی دې ته وایي توریه دا یې وکړه دا دروغ نه دي نو هغه لې عشا تیاره کړه د ماسختن روټۍ او څنګه چې زنانه لکه سړی د سفر نه راشي دا سنت طریقه ده چې زنانه به ځان برابروي د دې وجه نه چې هغې خامخا ضرورت وي او په دې پوهېدله چې زما د خاوند به ضرورت وي ما ته روټۍ وله ورکړه د سفر هغه تعب په ډوډۍ باندې او د دې په خدمت باندې ختم شو بیا ورته ځان برابر کړو څنګه چې زنانه د یو خپل خاوند دپاره دغه کوي برابرتیا کوي نو هغه همبستري هم ورسره وکړه داسې روایتو کې راغلي دي نو بیا چې کله هر څه آرام شو په قلار شو نو کېناست ورته وایي ابوطلحه یاره زه وایي زه داسې د پلانې او پلانې کورنۍ کې وایي زه ډېر تعجب کوم وایي څنګه هغه یې وایي یو د پلانې کور چې دی له امانت ورکړی دی اوس هغه ته غواړي هغه اوس جنګ کې نه ورکوي وایي دا خو حق نه کوي دا خو ناروا کوي دا خو غلطه کوي په کار دا چې ورې کوي نو هغه ورته وایي احتسب ولدک عند الله خپل بچی دی ثواب وګڼه د الله په نسبت باندې هغه تلی دی هغه ورته په قهر شو په غوسه شو بیا چې کله په غوسه شو ورته وایي تا زه دونه پرېښودم زه ډوډۍ خو دې راباندې وخوړه نور خو دې خبر نه کړم نو خو زه دې ګنده کړم او بیا دې راته وویل چې یاره داسې چل شوی دونه خو به دې موقه نه راکولې بیا ورته وایي چې والله لن تغلبني ته به په ما باندې نه غالبه کېږي لن تغلبيني ته به په ما باندې نه غالبه کېږي په صبر کې تا چې دومره صبر کړی دی نو زه به هم صبر کوم او بیا سهار کې نبی صلی الله علیه وسلم ته جومات ته ویوړو او هغې غسل هله ورکړه او بیا جومات ته ویوړو په هغه باندې جنازه وکړه نبی صلی الله علیه وسلم ته قصه وکړه واقع ته بیان کړه ورته وایي چې دقه شان د چلې راسره وکړې زنانه هغه ورته وایي چې یو روایت کې دا راغلی چې نبی صلی الله علیه وسلم وویل چې الله ستاسو په دې شپه کې برکت اچولی دی او بل روایت کې دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم وویل چې الله مبارک لهما فی غادر لیلتهما الله تعالی په دې شپه کې چې دې څه کړي دي الله په دې کې څه وکړي برکت ورته واچي هغې نه الله تعالی بیا بچی ورکړو او د هغې بچي نه الله تعالی نور بچي ورته ورکړه یو روایت کې اووه کسان بل روایت کې نه او بلکې لس هغه ټول حفاظ د قرآن او دا خو ظاهره خبره ده چې هغه وخت حفاظ هغه زموږ د حفاظو په شانته نه و چې صرف زباني قرآن یاد بلکې هغه د تفسیر سره قرآن یاد نو دا یو بهترینه نمونه ده زموږ د زندګۍ موږ دپاره زموږ د زنانو دپاره او زموږ د سړو دپاره او زموږ د ځوانانو دپاره الله تعالی نه دا توفیق غواړو چې زنانه هم دغه شانته تابعداري او داعیان شي او ځوانان هم او سړي هم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله اجمعين شیخ صاحب محترمه تاسو کو نن سبا فکر کړئ په ځینې ملکونو کې لکه ترکیه شو یا پاکستان شو یا افغانستان شو یا بنگلاديش شو یا انډیا شو لا داسې نور ملکونو خلک ډېر زیات عبادت کوي د الله پاک او ډېر زیات ځان ستړی کوي خو د عبادت سره سره د عبادت شروط د قبلېدلو شرطونه نه پیژني او د عبادت چې کوم ضوابط دي د قبلېدلو هغه نه مراعات کوي عبادت هم کوي خو د دې سره سره عبادت په داسې طریقه کوي چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه طریقه نه وي کړي نو په دې حقله باندې که سرانه واچوي چې خلک فایده واخلي او خلک په صحیح طریقه باندې د الله پاک عبادت وکړي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم ما بعد شخص محترم تاچ کوم خبره ته اشاره وکړه او هغه د خلکو عبادتونه کول خو بدبختانه په داسې طریقه باندې کول چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه برابر نه وي یا د هغه د صحابو چې کومه طریقه په هغه برابر نه وي حال دا چې موږ تاسې په دې وسنۍ چې کوم زموږ پروګرام دی په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه د صحابو د هغه د تابعینو تبه تابعینو د هغوی د ژوندانه هغه روښانه قضیه او یا کوم واقعات چې راغلي هغه موږ خلکو ته پیش کوو د دې لپاره چې د هغوی نه استفاده وشي په دې کې زه یو څو خبرې کوم اول خو دا ده عبادت کول لپاره یو څو شرطونه دي کله چې هغه دوه شرطونه موجود دي نو الله رب العالمین عبادت قبلی یو د هغه شرطونه چې کوم دی یو دا چې اتباع سنت النبي صلی الله علیه وسلم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اتباع
او هغه چې په کومه طریقه باندې عمل کړي په هماغه طریقه به برابر وي. دغه عمل اوس به موږ تاسو خپل معاشرې ته راشو. یو مثال به زه راواخلم چې هغه عید میلاد النبی دی. په عید میلاد النبی زموږ اساسي معاشرو کې دا یو بدعت دی، خلک په دې دغه باندې کوي چې دا عبادت دی او موږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایښت ورځ لمانځو. دیر پاچا الله رب العالمین پنګو تاسو ته اجر راکی او هغه کې خیراتونه هم کوي او قسمه قسم صدقات هم کوي. خو دومره دا خلک فکر او سوچ نه کوي چې دا چا رایش کړی، په کوم وخت کې رایش شوی، او حال ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی د انس بن مالک رضی الله عنه په روایت باندې وایي: لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. یو څوک مسلمان نشي جوړېدلی کامل تر دې پورې چې زه هغه ته د خپل پلار، مور او د هغه د بچیانو نه ډېر محبوب جوړ نشم. او حال دا چې په پلار او مور کې بیا دغه راځي، اصول ټول راځي، لکه نیکه نیکونه همدارنګه نور مشران، او په اولادونو کې فروع راځي چې لکه نوسي او دا کلوسي دا پکې راځي، او عموما ناس ټولو خلکو دې ټول نه ورته زه ډېر ګران یم. حال دا چې دغه خلک دا دعوه کوي چې لکه مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېره مینه محبت کوو، د دې وجه نه مونږ دغه عيد ميلاد النبي كو. خبل ترت النبي كريم صلى الله عليه وسلم يبر حديث كوي: لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. تر ده هغه وخت پور یو څوک کامل مسلمان نش جوړ دی تر څو چې د دې د خواهشات کغه عبادتونه یې که هرڅوی خواهشات عبادتونه په دې مطلب باندې چې لکه دا کم عبادت چې دا په خپل ته باندې کوي او په خپل خواهش باندې کوي چې دا نبی کریم صلى الله عليه وسلم دا غره وړي دین مطابق وي. حال ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. هذا سوك تذا نبي كريم صلى الله عليه وسلم در أول دين مخالفت كي داخل دويري كي الله رب العالمين بورتا يو فتنة رولي أو فتنة مختلفة، فتنة عذاب دا توبان عذاب هم كي درشي، فتنة با أولاد كي هم كي درشي، فتنة با بيبين كي هم كي درشي، فتنة با عام معاشر كي هم كي درشي، أو يصيبهم عذاب أليم. ایا ورته رب العالمین یو دردناک یو لوی عذاب ورکی، یعنی الله پاک ورته مشکلات جوړ کړي. او الله رب العالمین ورته مشکلات جوړ کړي. دغه منګو تاسینو په خپل تخلف چې کوم دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه طریقه نه مراعات کول په خپل عبادت کې، زموږ استاد دغه د تخلف سبب دی. بالکل. اوس لکه مسلمانان کثیر کغثاء السیل، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث په مطابق باندې چې ډیر زیات دی، لکه د سیلاب د هغه نصر عمره خدا د چې لکه اغه نصرت او کامیابی ته الله رب العالمین اخیستی وجد ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا غروړ دین صحیح پیروینه ده کړي، او کوم چې هغه دین راوړ په طریقه باندې عبادتونه نه دي کړي. د دې وجنه خلکو ته په کار ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه دین چې کوم موږ تاسو ته راوړ ده دا هغه صحیح تابعداري وکي، دا هغه د سنتو تابعداري وکي او د بدعاتو نه ځان وساتي. یو خبره ته اشاره کوم. یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناس تو یو صحابی یو کس عام کس ډوډۍ خوړل نه په چپ لاس یې خوړله، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې دا ډوډۍ په خیل اسخه هغه چې خیل اس می کار نه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته په دعای وکړه چې خیل اس دې کله هم خولې ته جگ نشه تر د مرګ پورې به د غلاس چت نشو، ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا کوم دا کوم ارشاد چې دا مخالفت وکړو. او همدارنګه په دې کې څوک چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د محبت دعوه کوي او مختلفو پلمو باندې د هغه د عبادت سره، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د محبت باره کې یو شاعر فرمایي: لو کان حبک صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطيع. کستا دغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت رښتینی وي نو تا به د هغه پیرو کوله، هغه چې کوم عبادت راوړي په هغه به د عمل کوو، د هغه د څه نه منع کړي هغه به نه کوو. ان المحب لمن يحب مطيع، څوک چې د چا سره مینه کوي خو هغه د هغه سره مینه محبت لري. او حال ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مینه محبت کول د عبادت دی. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. نبی صلی الله علیه وسلم زما ته بيدار وکړي چې الله تعالی تاسو سره مینه وکړي. درنګه نور ډیر زیات څشته چې په دې خبره دې باره کې مونږ تاسو خبرې وکړو، خو زمونږ حلقه ډیره کمه ده. په دې باندې اکتفا کوو. صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد واله وصحبه اجمعین. قرآن د الله سبحانه وتعالی کلام دی، او الله سبحانه وتعالی په خپل کلام کې چې کمې خبرې کړې او زمونږ لپاره ټول د هدایت او زمونږ رهنمایي او زمونږ د معاشري امن او سکون پکې دی. د قرآن هر صورت قیمتي دی،
لیکن صورت الحجرات کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ دا معاشرے آداب ذکر کر لی او هغې ته نن سبا زموږ د معاشره ډېر ضرورت لري او موږ ته د دې خبرې ډېر زیات ضرورت دی چې مختصر انداز کې د هغې چې کوم د معاشره آداب او احکام دي هغه تاسو بیان کړئ نو ډېر زیات ممنون به یو او موږ به ډېر توجه سره موږ او زموږ د اورېدونکي ټول واوري. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین وبعد. قرآن کریم خو ټول هغه د هدایت کتاب دی او د هدایت چینه ده او ادب پکې ذکر شوی د مسلمانانو دپاره. خو د افسوس خبره دا ده چې هغه کتاب چې هغه د ادب نه ډک دی او هغه ادب چې هغه رب العالمین ښوولی دی نو هغه کتاب د ډیرو مسلمانانو په ژوند کې عملا نشته. او غرب چې دی یهود و نصارا هغوی زموږ د دې کتاب نه استفاده کوي په دې طریقې سره چې هغه ادب یې په ځان کې راوستي دی او ته پته لري چې دا کوم ادب چې دی ته زموږ ضرورت دی زموږ د معاشري ضرورت دی. د قرآن کریم په دې صورتونو کې یو صورت دی سورة الحجرات ډېر یو عظیم صورت دی او د دې صورت اهم موضوع هغه هم دقه ده د معاشري اصلاح. رب العالمین پکې ناشنا آداب ذکر کړي دي. زه به مختصر هر ادب ته اشاره کوم کې سړی تفسیر کې د سورۃ الحجرات په تفسیر او په تفصیل باندې هو ابتی لیه. دا سورۃ شروع کړې ده الله سبحانه وتعالی په دې آیت سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله. دا ولنی ادب دی. ادب کې ولنی ادب بدای چې ته بد الله ادب کې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ادب بکې نو دا وی ادب درې چې دا وینم مخکې کېږي نه الله د الله رسول چې کوم احکام ته خوري دي بس باغې باندې باقه طریقه باندې عمل کوي نه مخې ته ځي نه به شاته ځي. په دویم ادب پکې دا ښویلی شوی دی چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي. د رسول سم په آوازونو باندې به خپل آواز نه اوچتوئ. د هغه سره چې خبرې کوئ په احترام به یې کوئ. هغه ته به داسې آوازونه نه کوئ لکه څنګه چې تاسو عامو خلکو ته کوئ. هغه ته چې کله آواز کوئ نو د هغه نوم به داسې نه اخلئ. هغه ته چې آواز کوي په احترام سره به ورته آواز کوي. د کوټو نه اخوا به هغه ته چغې نه وایي چې راوزه. بیا بل ادب پکې الله سبحانه وتعالی دا ذکر کړی دی چې یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. ای ایمان والو که چېرته یو فاسق سړی څه خبر راوړي تاسو له نو دا خبر بې تحقیقه مه منئ بلکې د دې خبرې تحقیق وکړئ. دا یو اهم ادب دی چې نن سبا ورته ډېر زیات ضرورت دی خصوصا د دې فیسبوک او د دې یوټیوب او د دې واټساپ دا شینې چې کله راوتي دي نو تحقیق دا مسله وتي ده. خو چې څه شی مخې ته راځي نه شریکوئ او په هغې کې ما ته په خپله زما په دې باب کې تجربه ډېره زیاته ده چې دا کسان تپوسونه کوي یو حدیث رالیږي وي دا په صحیح بخاري کې شتي بل لولیږي دا په صحیح مسلم کې شتي زم دا خو نشتي پکې تاسو پیسه کوي وي چا نشر کړی او موږ یې نشر کوو. نو دا خو دغه ښه تحقیق وکړو خو ډېرو خلکو دغه شان نشر کړی او دا یو اسلامي ادب دی چې الله سبحانه وتعالی موږ ته ښوولی دی. او په دې کې یو واقعه کې د علما کرام مل اجازت راکوي چې زه مختصر بیان کوم چې ولې الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړو. ستاسو اجازت رسول صلی الله علیه وسلم یو کس ولېږو د زکات را جمع کولو دپاره یو قوم ته ولېږو. دا سړی چې کله وتلېد رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه او دا زه حاصل د قصې ذکر کوم دا سړی چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه وته په لاره کې یېرېدلی چې یېرېدلی واپس راغلی په رسول پسې وی یا رسول الله زکات مکات هغو نه ورکوي وي او دا څومره ګوره ورانه خبره ده زکات وی نه ورکوي. دته خو دا معمولي خبره ښکاري ده خو ډېره غټه خبره ده. رسول صلی الله علیه وسلم وی ښه دوی زکات نه ورکوي. هلته هغو ته خبر رسېدلی چې د رسول صلی الله علیه وسلم کس به راځي خو چې کله خبره لیټ شو نو هغوی یاره د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه څوک رانلو راته ښکاري چې که چا په مدینه باندې حمله کړې ده زه خپل پوچ تیار کړي لښکر تیار کړي چې زو د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع وکړو. دې ځینې رسول صلی الله علیه وسلم کسان تیار کړو چې لاړ شو ته پوس وکړو چې ولې دوی زکات نه راکوي او دوی په لاره کې یو بل له مخې له ورلو. رسول صلی الله علیه وسلم ته ښه مقابلې له هم روان وې. رسول الله مقابله داسې شي وي ته زکات ولې نه ورکو. زکات خو موږ ورکوو خو انتظار کوو خو ستاسو څوک رانغې موږ وایو که چا حمله کړې د هغې دپاره راووتو. الله سبحانه وتعالی وایي ان تصیبوا قوما بجهاله فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. دا څومره ناشنا ادب دی چې نن سبا دا ورک شوی دی زموږ د معاشرې نه. بیا الله سبحانه وتعالی پکې دا ادب ذکر کړی دی وإن طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فأصلحوا بینهم. که چېرته مؤمنانو په منځ کې اختلاف راشي نو ته خپل کردار دا ادا کړه چې صلح وکړي. خو نن سبا د افسوس خبره دا ده چې صلح خو پرېږده دوه روغ مؤمنان به څنګه ورانې دا د ډېرو خلکو کار دی.
دا خو پرېږدی چې روغ وران چې یو بل سره دوه کسه ورانې هغه روغ کړي. شریعت دې چې د دروغو اجازت ورکړې وي دروغ ووایه. خو دوه مؤمنان دا د یو بل سره روغ که د دوو ډلو په یو منځ کې اتفاق راوله، د دوو قومونو په یو بل کې اتفاق راول. الله سبحانه وتعالی وایي که چېرته دوه ډلې د مؤمنانو د یو بل سره د هغوی اختلافات راشي، فاصلحوا بینهما بالعدل واقسطوا، نو بیا چې دی اصلاح وکوي، عدل وکوي، انصاف وکوي. الله سبحانه وتعالی دغه آیتونو کې مخکې وایي انما المؤمنون اخوه، مؤمنان رونه رونه دي، فاصلحوا بین اخویکم، د رونو په منځ کې صلح وکوي، د رونو په منځ کې څوک فساد نه کوي، د رونو په منځ کې څوک ورانی نه راولي. بیا د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی هغه اسباب ذکر کړي دي چې د هغې د لاسه ورورولي خرابیږي. انما المؤمنون اخوه وي چې مؤمنان رونه رونه دي، اوس وایي راشي هغه اسباب درته ښیم چې د هغې د لاسه ورورولي خرابیږي. نو لا یسخر قوم من قوم، یو قوم به بل قوم پورې نه خاندي، د دې د لاسه ورورولي خرابیږي. زه پښتون یم ته پنجابی، او زه پنجابی یم او ته پښتون یې، او زه افغانی یم او ته پاکستانی، او زه پاکستانی یم او ته افغانی. دا خبرې د مسلمانانو نه دي، دا خبرې د مؤمنانو نه دي، دا ادب موږ ته شریعت نه دی ښوولی. لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. زموږ دا ډېر پښتانه چې کینې اکثر پنجابیانو دا چل وکړو، یا پلانی قوم دا چل وکړو. پلانی قوم ته ورشه په دغه قوم کې داسې داسې دینداره خلک دي چې ته به حیران شي د هغوی دیندارۍ ته. ولا نساء من نساء، د زنانو ذکر به کې خاص وکړو، حالانکه یو الذین آمنو کې زنانه هم دننه راغلي، خو د زنانو دا ذکر به دې خاص وکړو ځکه زنانو کې دا بیماري ډېره زیاته ده، چې خاندي راخاندي په یو بل پورې. عسى ان یکن خیرا منهن ولا تلمیزو انفسکم ولا تنابزو بالالقاب، په یو بل باندې به عیبونه نه لګوي، یو بل ته به غلط غلط نومونه نه اخلي. نن سبا دا خبره هم ډېره مشهوره شوې ده، د خلکو د غلط نومونه اخیسته، داسې نوم چې به نه سړی خفه کېږي. بعض اوقات داسې وشي چې یو سړی وصف بیانوي، د یو سړی هغه سړی راغلی هغه چیت چې یا هغه موټه یا هغه تور وصف بیانوي، خاندي نه، مذاق نه کوي، داسې حالاتو کې جهیز دي. یا د یو سړي نوم مشهور شوی هغه پرې خفه کېږي نه، مشهور شوی په دې باندې خلکو مشهور کړی ده، هغه پرې خفه کېږي نه، داسې حالاتو کې هم جایز دي. خو دا ټوغې ټکارې کول په دې کې یو فایده ده، د ذکر کمه ناشنا فایده ده، او دا به اکثر د وروڼه خویندې چې کوم دا پروګرام ګوري، زما دا ګومان دی چې دوی به اول پرې راوړي. یو سړی چې په یو سړي پورې وخاندي، یو چې په یو پورې وخاندي، نو دغه اندازه باندې د ده ګناه ده، ځکه چې په یو پورې وخاندل، او چې په پوره قوم پورې وخاندل، نو ګناه بیا په هغه اندازه باندې ده. دا په قومونو پسې لطیفې جوړول، چې پلانی قوم کمه کړلې په هغو پسې لطیفې جوړول، پلانی قوم کمه کړلې، د دې ټولو دا بوج ګوره ستا په اوږه باندې راشي. دا وړې مسلې دي، ډېرې اهمې مسلې دي. ګوره موږ ته خو معمولي ښکاري په فیسبوک کې یو لطیفه شیر کړه، په واټساپ کې یو لطیفه شیر کړه، پلانی لطیفه شیر کړه، پلانی لطیفه نه، په پوره قوم پورې ته خاندې، په یو سړي پورې خو نه خاندې. تو پورا قوم جی موری تواس اللہ سبحانہ وتعالی بدن ادی تپوس کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے دوی ہر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام پ شریعت شروائی کڑی روری آہواد منا ہم دردی